معظم علي. د ایمان، وطن او عدالت لپاره د انګریزي استعمار پر وړاندې د مبارزې اتل. معظم علي. څوارلسمه برخه. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قدرمنو اوریدونکو، په تېره برخه کې مې وویل چې مور معظم علي ته وویل زما تر مرګ وروسته به له دې ځایه چېرته لرې ځې او هغه امانت خامخا د سره یوسه، په کار به درسې. ښایي پر هغو له حسین بیګ سره هم مرسته وکړې. هغه ډېر ګرانبیه غمي دي او ما خپله ګاڼه او څه اشرفۍ هم ورسره شخې کړي دي، خو څوک باید درنه خبر نه سي. معظم علي پوښتنه وکړله دغه غمي له کومه سول؟ مور یې ورته وویل ستا پلارجان چې ټپي سو له سراج الدوله سره مرشد آباد ته راغلی. د ماڼۍ یو پهردار زه خبره کړم. زه چې هلته ورغلم د هغه وضع ډېره خرابه وه. سراج الدوله او شاهي طبیب د هغه تر څنګ ناست وه. شاهي طبیب راته وویل چې د ده وضع ډېره خرابه ده او په ټپي حالت کې د سفر له امله د ده ډېره وینه تللې ده. د سراج الدوله په سترګو کې اوښکې وې. هغه ویل چې ما دی ډېر را ایثار کړ خو ده په هېڅ ډول زما ملګرتیا نه پرېښودله. ده د یوسف د مړي ښخېدل هم ونه لیدل. تر ماښامه هلته و او وضع یې مخ پر خرابېدو وه. د شپې مهال چې سراج الدوله نیت وکړ چې له مرشد آباد نه ووځي، نو پهردارانو ته یې امر وکړ چې دی خپل کور ته ورسوي. چې هغوی کټ پر اوږو واخیست، نو د سراج الدوله مور خپل امیل له غاړې راوکیښت او هڅه یې کوله چې زما غاړې ته یې راواچوي، خو ما انکار وکړ. هغې راته وویل خورې دا انعام نه دی، خراج دی. زما په اند د ټولې نړۍ خزانې هم د محمود علي خان د وفاداري انعام نسي کېدی، خو ما د هغه سوغات ونه مانه. کله چې موږ له ماڼۍ نه راووتلو نو د ماڼۍ کوټوال هم را سره و. سپاهیانو ستا پلارجان په کور کې پرېښود او لاړل، خو کوټوال ایثار سو. هغه ما ته یوه وړوکې کڅوڼه راکړه. ویې ویل دا نواب صاحب را استولې ده. ما څه ځواب ورنه کړ او هغه کڅوڼه زما مخې ته کښېښودله او لاړې. ستا پلارجان په لاره کې بېسده سو. لږ ځنډ وروسته هغه را په خود سو. ما ته یې ټینګار کوه چې دغه د غمیو کڅوڼه د کور پر ځای په طبیله کې چېرته ښخه کړم. هغه وخت دغه شیان ما ته ډېر بې ارزښته ښکارېدل. هغه کڅوڼه مې ستا د کتابونو په المارۍ کې کښېښودله. نیمه شپه وه چې پلارجان دې مړ سو. د ځګرنن په شېبو کې ما ته دا ټینګار کوه چې موږ ژر تر ژره له دې ځایه هجرت وکړو. هغه له دې ویره درلوده چې که ته دلته پاته سې نو په څه مصیبت به واوړې. سهار مهال د ده په جنازه کې له حکیم احمد خان، میرزا حسین بیگ او څو تنو نورو بېوزلو کسانو پرته نور څوک نه وه. حسین بیگ هم ناروغه و. حکیم احمد خان هغه را ایثار کړ، خو ده ټینګار کوه چې په جنازه کې شریک سي. سبا ته خبر سوم د ده کور یې لوټلی دی. ما ستا لپاره د هغه غموی ساتنه ضروري وبلله، ځکه مې د شپې لخوا هلته ښخه کړل. له هغه سره مې خپله ګاډه هم ښخه کړه. نن ماښام مې فکر کاوه چې که ته رانغلې نو صابر ته به وروښیم، خو د خدای فضل دی چې ته راغلې او زما زړه نه یو بوج لیرې سو چې تا د اخرونو کیڼ لوري ته له وروستي موږي سره مځکه لږ وکینې نو یوه صندوقچه به پیدا کړې. په هغه کې یوه چرمي کڅوړه ده چې هغه غمي او ګاڼه پکښې ده. معظم علي چوپ و. ده له غمیو او اشرفیو سره څه مینه نه درلوده. په خیال کې یې کله خپل ورور د جګړې په ډګر کې لیده چې ټپي سي او راولویږي، او کله به د ځګرنن په حالت کې لیده. کله به د افضل په اړه فکر کاوه او د ژوند هر شی ورته ډېر بې ارزښته سوی و. مور یې ورته وویل زویه ستا په غیاب کې به پر حد ستا پوښتنه کوله. هغه څومره شوخه وه، اوس یې اوښکې د لیدو نه دي. د حسین بیګ پر ناروغۍ برسېره ده هر ورځ ما لیدو ته راتله. د هغې مور هم زما ډېر خیال ساتلی دی. هغوی حمیده ما ته را استوله. ما به ګمان کوه چې هغه ډېره مغروره ده، خو پر ما یې ډېر احسان کړی دی. کاشکې ته د دې احسان ادا کړی سې. زویه ما دې د پلار تر څنګ ښخه کړه. معظم علي وویل نه مورې،
ته به له خیره روغه سې. مور یې مسکۍ سوه، خو دغه مسکا تر آهونو او اوښکو ډېره دردناکه وه. له لږ ځنډ وروسته هغې وویل: زویه، د یوسف غوندې زوی له مرګ وروسته کومه مور او ستا د پلار په څېر مېړه له مرګ وروسته کومه مېرمن ژوندی نسي پاتې کېدی. زویه، رښتیا ووایه، تا ته خو به څه خطر نه وي، ته خو به له دې ځایه ډېر لیرې وې. میر جعفر به له تا سره څه دښمني لري؟ معظم علي هغې ته تسلي ورکړه. ورته یې وویل: مورجانې، ما ته هېڅ خطر نسته. مور یې دواړه لاسونه ور وغځول او معظم علي تر لاسو ونیوی او ویې ویل: زویه، ما خدای جل جلاله ته تل دا دعا کوله چې تر مرګ وړاندې دې یو ځل ووینم، بیا به په خوښۍ ساه ورکړم. خو اوس چې تا مخامخ وینم، نو غواړم چې لږ نوره هم ژوندی پاته سم، لږ تر لږه تر هغه وخته چې زما پر باور نسي چې له دغه ځناور نه تا ته څه خطر نسته. زویه، که تا ته څه خطر وي، نو د خدای لپاره دلته مه ایسارېږه. معظم علي هڅه کوله چې خپلې اوښکې راتم کړي. ویې ویل: مورجانې، زما په رګونو کې د خپل غیرتي پلار وینه ده. که مرشد آباد له لیوانو ډک سي، بیا هم تا یوازې نه پرېږدم. مور یې له درده سترګې پټې کړې او په ډوبېدونکي غږ یې وویل: زما الله، زما زوی د دښمنانو له شره وساتې، نور یې ستا نه پرته بله تکیه نسته. ورو ورو د معظم علي پر لاس د دې د لاسو زور سوسېده. مورجانې، مورجانې، معظم علي له ویرې چیغې کړې. مور یې سترګې وغړولې او په ځیر یې ده ته کتل. بیا یې ورو ورو سترګې له اوښکې ډکې سوې. معظم علي په ویرېدلې لهجه وویل: مورجانې. د مور شونډې وښورېدلې او بیا له یوې لړزې وروسته هغې څو اوږدې ساګانې واخیستلې او د هغې له سترګو ځلېدونکې اوښکې پر بالښت راتوی سوې. معظم علي تر مټ ونیوه او جټکې ورکولې. مورجانې، مورجانې، خو هغې د خپل ژوندانه سفر پای ته رسولی و. معظم علي تر ډېره پورې حق پک و. غوښتل یې چیغې کړي، خو په ستوني کې یې غږ نه و. جګ سو او غوښتل یې منډه واخلي، خو د خوځېدو سیک یې نه درلود. دا باور نه سوی کولی چې مور یې مړه سوې ده. د مور سترګې یې غړېدلې وې او دا احساسوله چې تر اوسه ده ته ګوري. بیا یې په رګونو ګوتې وهلې. ویل یې: داسې نسي کېدی، دا هسې یو خوب دی. مورې، مورې. غوښتل یې هغه له درانه خوبه راویښه کړي. لږ ځان وروسته یې د هغې سترګې په خپلو لاسونو پټې کړې. قدرمنو اورېدونکو، د شپې په وروستۍ برخه کې ډیوه په مړه کېدو سوه، خو ده نه نوکر ته غږ وکړ او نه یې په خپله هڅه وکړه چې تیل پکښې واچوي. په زړه کې یې له چا سره د لیدو او خبرو هیله نه وه. د تېرو وختونو او اوسني حالت مختلف تصویرونه یې سترګو ته نڅېدل. دا د نیم خوبۍ په حالت کې خپل پلار، مور او ورونه او انډوالان لیدل. کله به په ښوونځي کې له هلکانو سره په لوبو بوخت و، کله به یې د پوځ له ځوانانو سره پوځي مشقونه کول. بیا چې دی د ماضي د خیالونو له نړۍ نه راووت، د حال ترخې وضعې سره مخ سو، نو زړه به یې له کینې او حقارته ډک سو. د سهار نښې په راښکارېدو وې او دا په نیم خوبۍ حالت کې کله خواږه او کله ترخه خوبونه لیدل. ناڅاپه یې پر سر د چا لاس احساس کړ او غوږونو ته یې ټیټې ټیټې سلګۍ راغلې، خو بیا هم د سترګې پټې کړې وې او بې حرکته ناست و. د لاس ګوتې د ده پر تندي ولګېدې. بیا چا په کمزوري او ټیټ غږ وویل: معظمه، معظمه. معظم خپل مخ واړاوه او ناڅاپه راجګ سو، ودرېد. یوه ځوانه نجلۍ له ویرې یو ګام شاته ولاړه. معظم علي وویل: څوک یې؟ فرحت یې؟ د فرحت له سترګو اوښکې بهېدلې او هغې د ځواب پر ځای خپل سر کښته واچاوه. معظم علي وویل: مورجانه رانه ولاړه. فرحت په خپل ټکري اوښکې پاکې کړې. ویې ویل: ما ولیده، پرې خبره سوم، زه له ډېره ځنډه دلته ولاړه یم، زه وویرېدم، ته خو به روغ وې. معظم علي فرحت ته وکتل او هغه د ظلم، مکر او ریا په نړۍ کې یوه رڼا ورته ښکاره سوه. د مننې او احسان په احساس یې ورته وویل: فرحت، زه ډېر پیاوړی یم. فرحت وویل: حمیده چېرته تللې ده؟ ما پرې ټینګار کړی و چې که د دې ناروغي ډېره سخته سوه موږ ته خبر راکړئ، ما سابقه هم ویلې وه. معظم علي ځواب ورکړ: هغه د شپې کور ته ولاړه، مور مې اجازه ورکړه. فرحت وویل: ته څه وخت راغلی یې؟ معظم علي وویل: نږدې نیمه شپه دلته راورسېدم. هغه وخت د مورجانې وضع ډېره د اندېښنې وړ نه وه. هغه تر ډېره وخته له ما سره خبرې کولې، خو بیا ناڅاپه اوس هم ما باور نه کېږي چې هغه مړه سوې ده. خو نوره دنیا بدله سوې ده. په څو ورځو کې دننه څومره له باور نه لرې پیښې وسوې. د یوسف او افضل پر مرګ به څوک باور وکړي؟ فرحت، کشکې ما تا ته ښودلی سوای چې افضل او یوسف څومره راته ګران وه او د هغوی مرګ ما ته څه معنا لري. فرحت وویل: زه پوهېږم. معظم علي وویل: ستا پلارجان اوس څنګه دی؟ فرحت وویل: ماښام یې وضع ډېره خرابه وه،
خو نیمه شپه خوب ورغلی. اوس یې وضع یو څه ښه ده. د لمانځه پر وخت مې مور راته وویل چې ستا د مورجانې احوال واخلم. زه اوس ځم، هغه به راته انتظار کوي. معظم علي وویل فرحت مورجانه له تا نه ډېره خوښه وه، زه به هم تل له تا نه ممنون یم. فرحت وویل خو زه به تل پر دې خبره خفه وم چې په زکندن کې له دې سره نه وم. فرحت دا وویل او بیا ورو ورو ګامونه واخیستل او د دروازې په لور روانه سوه، خو چې پر دهلیز یې پښه کښېښودله ودرېدله او مخ یې راواړوه. معظم علي ته یې وکتل، ویې ویل پلارجان ویل چې دلته ستا اوسېدل خطرناک دي، هغوی هر ښه سړی نیسي او بندي کوي یې. معظم علي وویل ته غم مه کوه، نور ما ته هېڅ خبره خطرناکه نه ده. فرحت وویل خو ته باید خامخا ډېر پام وکړې. معظم علي وویل زما باور دی چې د افضل خور به ما ته له خطر نه د تېښتې مشوره رانه کړي. فرحت وویل نه، زه تا د لیوانو له مقابلې نه ایساروم، یوازې دا غواړم چې دا هڅه مه کوه چې د هغوی په منګولو کې ولوېږې. معظم علي وویل نور ټول بنګال د لیوانو پنجو ته لوېدلی دی. فرحت بې له دې چې نور څه ووایي د باندې ووتله. یو ستوری چې دا تل د اسمان په لوړو کې لیده د ده په تیاره کورګي کې د رڼا وړانګې وشیندلې او بیرته پټ سو. معظم علي تر څه ځنډه په دروازه کې ودرېد او د انګړ په لور یې وکتل. فرحت د میرزا حسین بیګ لور د اسد او زل خور د ده کور ته راغلې وه. هغه یې لیدلې وه، خبرې ورسره کړې وې، خو د ژوند د سندرې هغه ټال یو وخت باید دی په تصور کې و، لړزېده نور چوپ و. د هیلو ارزوګانو او خیالونو هغه د مینې ماڼۍ چې ده د فرحت له خیالونو تصویرونو جوړوله نن ورانه سوې وه. قدرمنو اورېدونکو، د برنډې په بل کونج کې صابر په درانه خوب ویده و. معظم علي ورغلی او هغه یې راجګ کړ. صابر ورخطا راپورته سو، بې اختیاره معظم علي ته غېږه ورکړه. ده غوښتل چې ډېرې خبرې وکړي، خو غږ یې په واک کې نه و. سلګۍ یې په چغو بدلې او چې ځان یې راسمبار کړ، د خپلې بربادۍ د کیسې کولو هڅه یې وکړه. نو معظم علي ورته وویل صابره زه په هر څه خبر یم. صابر وویل مورجانه دې ناروغه ده، راځه په هغه خونه کې ده. معظم علي وویل هغې له دې نړۍ د سترګې پټې کړې. صابر څو شېبې حق پک ولاړ و او معظم علي ته یې کتل. په منډه خونې ته ورغلی او بیا د ماشومانو په څېر په ژړا بېرته د باندې راووت. لږ ځان وروسته د مالت ښځې هلته راټولې سوي وې او معظم علي په مېلمستون کې د کلي خلکو سره ناست و. حسین بیګ چې امسا لګوله کور ته وننوت. هغه نیار د هډوکو کالبوت پاته و او د کمزوري یې پښې رژېدلې. د فرحت او افضل د پلار دغه حالت معظم علي ته د زغم وړ نه و. دی بې اختیاره ور وړاندې سو او هغه لاسونه ورته وغځول او په ټټر پورې یې کلک کړ. معظم علي ورته وویل کاکا جانه ستا تبه د باید آرام دې کړی وای. حسین بیګ ځواب ورکړ زویه نور به په قبر کې زه آرام سم. حسین بیګ تر لږ ځنډه د برنډې په غولي کې له معظم علي سره ناست و، خو د کلي خلکو دی ته اړ کړ چې په خونه کې په بستره څملې. لږ ځنډ وروسته چې د معظم علي د مور جنازه اوچته سوه، حسین بیګ له خونې راووت. خو معظم علي ورته وویل کاکا جانه ته په دې وضع کې باید له جنازې سره ولاړ نه سې، کور ته ولاړ سه او آرام وکړه. د مالت یو ځوان ور وړاندې سو او حسین بیګ ته یې تکه ورکړه او هغه په نزله خپل کور ته روان سو. معظم علي چې خپله مور په خاورو وسپارله، د خپل کور پر ځای د حسین بیګ حویلۍ ته ولاړی. میرزا حسین بیګ د لندني پوړ په یوه خونه کې پر بستره پروت و. فرحت او د هغه مور د ده تر څنګ ناستې وې. خدمتګار یې د معظم علي د راتلو خبر ورکړ. فرحت چکه سوه ولې خونې ته ولاړه او مور یې په زوره زوره وژړل. معظم علي د حسین بیګ په اشاره د هغه تر څنګ په یوه کرسۍ کښېناست. حسین بیګ تر لږ ځنډه وروسته وویل معظم علي زموږ په منځ کې یو بل ته د دې ویلو اړتیا نشته چې سره باندې تېر سول. نور له صبر پرته هېڅ چاره نشته. ته ځوان یې او ستا همت زموږ وروستۍ تکیه ده. ته ډېر ستومانه سوی یې او له څېرې دې داسې ښکاري چې څو ورځې دې ډوډۍ ته لاس نه دی وروړی. ما غوښتل چې کور ته یې در واستوم، خو اوس همدلته کښېنه ډوډۍ وخوره. معظم علي وویل کاکا جانه زړه ته مې نه کېږي، زه پوهېږم خو هیله کوم زما لپاره څوک ولې وخوره. بیا یې خپلې مېرمنې ته وویل عابدې خدمتګارې ته ووایه چې دلته ډوډۍ راوړي. هغې وویل زه یې په خپله راوړم او بیا یې اوښکې پاکولې او له خونې ووتله. لږ ځنډ وروسته عابدې خواړه راوړل او د معظم علي په مخ کې په پتنوس کې کښېښودل. معظم علي د حسین بیګ له دوهم ځلي ټینګار وروسته یوه ګوله په خوله کړه او په دې کې یو نوکر په منډه راغلی او ویې ویل میرمیرن له وسلوالو سپاهیانو سره راغلی دی. میرمیرن د میرجعفر زوی دی او میرزا حسین بیګ او معظم علي ته د هغه راتګ د څه عادي خبره نه وه. میرزا حسین بیګ له خپل بسترې راجګ سو او پر خپله لکړه د دروازې په لور زنګېدلی روان سو. معظم علي په بیړه ورغلی او تر مټ یې ونیوی
دوی د میلمستون په رنډې ته ننوتل. لاندې په انګړ کې میرمرن له شلو تنو سرتیرو سره ښکاره سو. میرمرن د خپل عمر په پرتله ډېر چاغ و. د هغه له څېرې غرور، چالاکي، بېحیایي او بېرحمي خوټېدله چې میرزا حسین بیګ او معظم علي یې ولیدل وړاندې راغلی او د برنډې زینو ته یې رانژدې سو. ویې ویل ستا نوم معظم علي دی؟ معظم علي چوپ و. حسین بیګ ورته وویل هو که د ده نوم معظم علي دی. میرمرن په حقارت حسین بیګ ته وکتل. ویې ویل بوډا ته چوپ سه. معظم علي داسې احساس کړ لکه په زړه چې یې سکروټې ایښې وي. بیا یو ګام را وړاندې سو. ویې ویل ته څه غواړې؟ میرمرن له غوسې تک سور سو. ویې ویل بې ادبه، زه دا پوښتنه درته کوم چې مرشد آباد ته ولې راغلی یې؟ معظم علي ځواب ورکړ مرشد آباد زما کور دی. میرمرن ترې وپوښتل آیا د بیناپور پوځي قومندان تا ته امر نه وکړی چې هلته باید ورسې؟ معظم علي وویل د میدناپور پوځي سالار زه هلته وربللی وم، خو هغه د پلاسې د جګړې په باب خبر نه کړم. میرمرن وویل اوس د پلاسې د جګړې په وضع خبر سوې؟ معظم علي وویل هو کې. میرمرن وویل موږ راغلي یو چې له تا نه د وفادارۍ سوګند واخلو. معظم علي په غوسه وویل د وفادارۍ سوګند د میر جعفر لپاره؟ میرمرن خپلې شونډې وژولې. ویې ویل ناپوهه ته فکر کوي چې موږ به د کوم بل چا لپاره د وفادارۍ سوګند غواړو؟ معظم علي وویل د وفادارۍ سوګند د ټوپک تر سوري لاندې نه اخیستل کیږي. زه دا منم چې میر جعفر د بنګال واکمن دی. میرمرن په زور چیغې کړې سپاهیانو تاسو څه ته ګورئ؟ دی ونیسئ. حسین بیګ خپل لاس اوچت کړ. ویې ویل ودرېږئ. بیا 2-3 ګامه وړاندې ورغلی او میرمرن ته یې وویل میرمرنه له خدایه وویرېږه، د معظم علي پلار او ورور ستا د پلار د خیانت بیه ادا کړې ده. میرمرن د ډېرې غوسې په حالت کې ورغلی او حسین بیګ پر مخ په څپېړه ووهه او هغه د برنډې په زینو کې راولوېدی. د سترګو په رپ کې معظم علي یو پر بل پسې میرمدن 2 سکونه پر خوله ووهه چې هغه د شا پر تخته وغورځېد. سپاهیانو تورې راوکښلې خو میرمرن چیغې کړې خبردار، زه غواړم دی ژوندی ونیسم. څو سرتیرو تورې وغورځولې او پر معظم علي ورغوټه سول، خو هغه هیڅ مقاومت ونه کړ. د میرمرن په امر معظم علي د سرای په یوه ونه پورې وتاړه. میرمرن د هغه کمیس ترې وشکاوه او ویې غورځوه. بیا د یوه سپاهي له لاسه مترکه واخیستله او ویې ویل ستا په څېر باغیانو سزا مرګ نه دی، تا سزا دا ده ووایه د وفادارۍ سوګند اخلې که نه؟ چې معظم علي په مترکو واهه نو حسین بیګ را اوچت سو. غوښتل یې چې ویژغوري، خو یوه سرتیري د تورې څوکه د ده پر ټټر ورکښېښودله او پرې نه ښود چې وړاندې ولاړ شي. ناڅاپه پر خط را ووتله او د میرمرن او معظم علي په منځ کې ودرېدله. میرمدن مترکه اوچته کړه، دا ور وړاندې سوه او د معظم علي پر مخ یې ډال سوه. میرمنن هڅه وکړه چې دا تر مټ ونیسي او له مخې لیرې کړي، خو دې په 2 لاسونو د متروکې یو سر ونیوی. 2 تنو سپاهیانو پر حد ونیوله او یوې خواته یې کړه. دا د هغوی په منګولو کې ناتوانه سوه او چیغې وهلې تاسو بېغیرت او بېهمته یاست، د یو سړي لاسونه تړل سوي دي، داسې ګمان کوئ چې زمریان یاست؟ میرمرن پرله پسې معظم علي څو متروکې نور هم ووهه چې هغه بیا سیکه سو او ورمېږه کښته ځوړند سو. نو خپلو سرتیرو ته یې وویل دی جیل ته بوځي. بیا را وړاندې سو. حسین بیګ ته یې وویل ته بوډا یې او پلارجان مې امر راته کړی چې سختي د سره ونه کړم، خو نور په بنګال کې زموږ د دښمنانو لپاره هېڅ ځای نشته. زه امر درته کوم چې په 1 اونۍ کې دننه له بنګال نه ووځي. قدرمنو اوریدونکو چې معظم علي را پخوت سو نو په یوه تنګه او تیاره خونه کې پروت و. 2 وسلوال سپاهیان پر سر ولاړ و. دریم یې د یوه ټوکر ټوټه په اوبو لندوله او د ده پر ټوپونه یې ایښودله. معظم علي را کښېناست او اوبه یې وغوښتلې. یوه سرتیري په کونج کې له یو منګي نه د اوبو ګیلاس ډک کړ او ده ته یې ورکړ. معظم علي د اوبو له څښلو وروسته سرتیري ته وکتل. پوښتنه ترې وکړه زه چېرته یم؟ یوه سرتیري ځواب ورکړ ته د مرشد آباد په جیل کې یې. معظم علي تر ځنډه خپ او چپ ناست و. 10 ځنډ وروسته سرتیري تللې وه او د جیل خونې دروازه تړل سوې وه. دی په دردناکه وضع پر مخې پروت و. د جیل او بندیتوب ستونزې دته نوې نه وې. دی تر دې مخکې هم بندي سوی و، خو د دې بندیتوب دردونکي اړخ دا و چې دی د هغې باچاهي باغې بللی و چې د خپلواکۍ په لاره کې ورور، پلار او ښه انډوالان شهیدان سوي وه. 8 ورځې وروسته یې د ده خونې ته 3 تنه نور هم ټېل وهل او دا 3 واړه د بنګال د پوځ لوی منصبداران وه. د دوی له خولې معظم علي خبر سو چې د ده د نیول کېدو پر 2مه ورځ حسین بیګ له خپلې کورنۍ سره له مرشد آباد نه هجرت کړی و او حکومت یې ځمکې او نور شتمني ترې ضبط کړې وه. یو منصبدار معظم علي ته وویل چې له دوی سره یې 30 تنه نور منصبداران هم ونیولې دي او کېدای سي نور هم ونیول سي.
له تېرو څو ورځو را په دې خوا د مرشد اباد جیل تنګ سوی دی. اوس پر دې فکر کوي چې بندیان نور ښارونو ته بوځي. یوازې د حکومت مخالفین بندیان نه دي، بلکې هغه شتمن خلک هم بندیان دي چې ګناه یوازې همدغه ده چې میرجعفر ته ډېرې پیسې ورنکړی سوې. میرجعفر د انګریزانو د خوشحالولو لپاره د مرشد اباد خزانه هغوی ته وسپارله او اوس یې د لارډ کلایو د مخ پر زیاتېدونکو غوښتنو د پوره کولو لپاره د مرشد اباد د امیرانو په بېدرغه لوټولو لاس پورې کړی دی. لوی ځمکوال د سوداګر د پولۍ پړک ته ناست دي او له بنګال نه هجرت کوي. قدرمنو اوریدونکو، د مرشد اباد په جیل کې د معظم علي 2 میاشتې تېرې شوې. یو ورځ د جیل ناظم له څو وسلوالو سپاهیانو سره د ده خونې ته ورننوت او ورته یې وویل: معظم علي، نن به ستا دوسیه قضا ته وړاندې سي. معظم علي د تورو تر سیوري لاندې د خپلې کوټې نه راووت او له ناظم سره روان سو. لږ ځن وروسته دی د جیل په یوه پراخه خونه کې ولاړ و او په مخ کې یې د قضا پر کرسۍ د میرجعفر د کورنۍ یو پوځي سالار میر ناصر ناست و. د هغه ښې او کیڼ لوري ته 4 تنه نور پوځي افسران ناست وه. میر ناصر د اډیسا په ځینو جګړو کې له معظم علي سره وخت تېر کړی و. د معظم علي ته وکتل او بیا یې خپلې مخې ته یو کاغذ راپورته کړ، ویې لوست او ویې ویل: معظم علي، ستا پر خلاف لومړنی تور دا دی چې تا د میدناپور د پوځي سالار د فرمان د ترلاسه کولو وروسته د میدناپور پر ځای مرشد اباد ته راغلی. پر تا بل تور دا دی چې خلک دې د حکومت پر خلاف پاڅون ته هڅولي دي. او دریم تور در باندې دا دی چې د نیول کېدو پر مهال دي پر میرمیرن برید کړی دی. دغه 3 واړه تورونه ډېر درانه دي. ته د ځان په سپیناوي کې څه وایې؟ معظم علي لومړی خپل ښی کیڼ لوري او شاته وکتل چې تورې ایستلې سرتېرې پر سر ولاړ وه. بیا د قضا د کرسۍ خواته مخ واړوه او ویې ویل: زه پوهېږم چې په دې قضا کې ته تر ما ډېر بې وسه یې، ځکه خو زه نه غواړم پر خپل سپیناوي ستا ستونزې زیاتې کړم. خو که ته غواړې چې واورې، نو زما ځواب دا دی چې زه کله له سرحدي کلا نه میدناپور ته روان سوم، په لاره کې خبر سوم چې ما د حکومت خدمت ته اوږه ورکړې وه، هغه ړنګ سوی دی او د میدناپور پوځي سالار یا د مرشد اباد له وزیر راخبره دی یا هغه د داسې حکومت استازي دي چې له هغوی سره زما هېڅ اړیکه نسته. تر هغو وروسته په مرشد اباد کې داسې خلکو له مانه د وفادارۍ سوګند اخیست چې لاسونه د بنګال د خپلواکۍ غوښتونکو په وینو سره دي. پر ما دریم تور دا دی چې پر میرمرن مې لاس اوچت کړی دی. میرمرن زما پر اند د بنګال د قانوني واکمن زوی نه و، بلکې یو داسې بوچ ژبی او بد اخلاقه انسان و چې زما د قوم پر یو داسې مشر لاس اوچت کړ چې ځوان زوی یې د بنګال د ازادۍ په لاره کې خپل وینې توی کړي دي. زما اصلي ګناه دا ده چې په بنګال کې زېږېدلی یم او بیا مې د یو سپاهي په بڼه د خپل قوم د خدمت بیرغ پر اوږه کړی و چې امیران یې د څو ټنګیو په بدل کې پلورلو ته چمتو وه. میر ناصر وویل: داسې ښکاري چې ته له ژونده ډېر په تنګ سوی یې. دغه ځای د داسې ویناو لپاره مناسب نه دی. ته که د ځان د سپینوي لپاره څه وایې، نو موږ یې اورېدو ته تیار یو. معظم علي وویل: زه د داسې قضا په مخ کې د ځان سپینولو د انسانیت سپکاوی بولم چې تر ما زیات بې وسه دی. میرجعفر دې تشریفاتو ته اړتیا نه درلوده. زه د ځان په اړه دې ته چمتو یم چې ستا د خولې د هغه فرمان واورم. میر ناصر تر څه ځان د سر ښکته اچولی و او په چرتونو کې ډوب و. بیا یې قلم راپورته کړ او پر کاغذ یې له څو کرښو لیکو وروسته معظم علي ته وکتل، ویې ویل: ستا ګناهونه ډېر درانه دي، خو ستا د کورنۍ د پخوانیو خدمتونو په درناوي تا ته 7 کاله د بند سزا درکول کیږي. معظم علي له یوې دردونکې مسکا سره میر ناصر ته وکتل او هغه خپل سر ښکته واچوه. معظم علي د جیل ناظم ته وکتل، د هغه په سترګو کې اوښکې ځلېدلې او بیا مخ ترې واړوه او سپاهانو ته یې وویل: دی بوځئ. د شپې مهال چې د معظم علي ملګري په دانه خوب ویده وه، د سر په سجده ایښی و او دا دعا یې کوله: زما مولا، ما ته همت راکړه چې په دې ازمویښت کې بریالی سم. 8 میاشتې نورې هم تېرې سوې. په دې موده کې د معظم علي ملګري کوم بل ځای ته ولېږدول سوه او ده به تل د جیل نه د تېښتې لارې چارې سنجولې. قدرمنو اورېدونکو، یوه شپه ناڅاپه د معظم علي د کوټې دروازه خلاصه سوه او یو مشر په لاس کې سرتېری ورننوت. ویې ویل: ته بهر راووځه. معظم علي چې بهر ته راووت، نو 4 تنه وسلوال سرتېري او د جیل ناظم له میر ناصر سره دروازې مخې ته ولاړ وه. میر ناصر وویل: معظم علي، زه تا داسې ځای ته بیایم، که ژمنه وکړه چې د تېښتې هڅه به نه کوې، نو د زولنو زحمت نه درکوم. معظم علي پوښتنه وکړه: ته به زما پر ژمنه باور وکړې؟ میر ناصر ځواب ورکړ: هو کې. معظم علي وویل: ته غواړې چېرته مې بوځې؟
ناصر وویل ستا د دې پوښتنې ځواب نه سم درکولی. معظم علي د جیل ناظم ته وکتل او ویې ویل زه پوهېږم چې تاسو بې وسه یاست، خو که له بندیخانې نه د باندې میرمیرن زما انتظار کوي نو په زغرده راته ووایي. د ناظم پر ځای ناصر ځواب ورکړ زه تا ته یوازې همدومره وایم چې په نیک نیت دلته راغلی یم. معظم علي وویل په اوسني وضع کې که په وطن کې د نیک کوم تصور پاتې دی نو دا به معجزه وي. په هر حال زه د دې مجبوري په حالت کې دا ژمنه کوم چې د تېر شي هڅه به نه کوم. درځئ. معظم علي چې د جیل له لویې دروازې نه د باندې واووت نو دوه سرتیري چې ټوپکونه ورسره وه مخامخ ولاړ وه. دا په پوښتونکي نظر مید ناصر ته وکتل. هغه په بیړه ورته وویل ته مه ویرېږه، زه شخصا ستا په ژمنه باور کوم، خو که تا غلطي وکړه نو ستا پر ځای زه ټول عمر په جیل کې تېرولو خطر نشم زغملی. دغه کسان به په موږ پسې راځي او ته باید پرې خبر وې چې دوی دواړه ډېر غوره نښه ویشتونکي دي. معظم علي له میر ناصر سره روان سو او ناڅاپه یې ترې وپوښتل زه غواړم یوازې په دې وپوهېږم چې هغوی ته به له دې ځایه څومره لیرې د نښه ویشتلو امر وسي. میر ناصر وویل معظم علي ته مه ویرېږه، ته میر قاسم وربللی یې. معظم علي وویل کوم میر قاسم؟ د میر جعفر زوم؟ میر ناصر وویل هوکې، ما به تل هغه ته یادولې. نن هغه له تا سره د لیدو هیله وکړه. که ته له هوښیارۍ کار واخلې نو د دې لیدو پایله به ستا لپاره بدې نه وي. معظم علي وویل که میر قاسم داسې ګمان کوي چې په جیل کې زما نظر د میر جعفر د حکومت په اړه بدل سوی وي نو دا تمه دې نه کوي، ځکه خدا غوره ده چې ما له همدې ځایه بیرته جیل ته بوځه. میر ناصر وویل کېدای سي چې میر قاسم ستا له دې خپلواکې جذبې نه اغېزمن سوی وي او د بنګال او میر جعفر په اړه د نظر هم ستا د نظر په شان وي. نږدې تر 1 ساعت مزله وروسته میر ناصر او معظم علي د میر قاسم شاندار کور ته ننوتل. د مېلمستون یوې رڼا خونې مخې ته سرتیري ودرېدل او میر ناصر او معظم علي خونې ته وننوتل. میر قاسم پر یوه کرسۍ ناست و. میر ناصر ورته وویل دا معظم علي دی. میر قاسم معظم علي ته وکتل، ورته یې وویل کښېنه. معظم علي پر کرسۍ کښېناست او د لومړي ځل لپاره یې دا احساس کړه چې د بندیانو وروستۍ جامې مې په غاړه دي. میر قاسم تر څه ځنډه پورې ده ته په ځیر کتل. بیا یې ورته وویل معظم علي ما ستا په باب ډېر څه اورېدلي دي او ما د جیل ناظم ته لارښوونه کړې وه چې تا ته څه تکلیف ونه رسېږي. افسوس کوم چې کوم کسان باید له سرو زرو سره تلل کېدی هغه په جیل کې پراته دي. د بنګال د نورې بربادۍ د مخنیوي یوازینۍ لاره اوس دا ده چې د میر جعفر له حکومت نه ځانونه بېغمه کړو. زه دا منم چې د دې تباهۍ پړه پر ما هم لویږي، خو موږ غلط ګمان او فکر کړی وو. موږ فکر کاوه چې کوم وخت میر جعفر پر تخت کښېني نو یو ښه واکمن به ترې جوړ سي، خو اوس پوهېږم چې د ده واکمني د بنګال لپاره یو لعنت دی. دی هغه نشتر دی چې انګریزان د بنګال د اولس د وینو زبېښولو لپاره کار ترې اخلي. د بنګال غوره سیمې انګریزانو ته سپارلې دي. د بنګال امیران یې د پولې پړک ته کښېنول او هجرت یې اړ کړل. ما د وطن دوست پوځي ځوانانو سره خبرې کړې دي. هغوی تیار دي چې د میر جعفر د تخت په رانسکورولو کې راسره ملتیا وکړي. زما سره د دوستي د مرستې یوازینی شرط دا دی چې زه دا هڅه وکړم ستا په څېر خلک له جیل نه خوشي کړم. معظم علي له څو شېبو چورتو وروسته وویل د میر جعفر د حکومت رانسکولو لپاره ته باید لومړی له انګریزانو سره جګړه وکړې او له انګریزانو سره د جګړې لپاره د پوځ د څو تنو منصبدارانو ملاتړ بس نه دی. د دې لپاره د اولس راویښولو او منظمولو ته اړتیا ده. میر قاسم په مسکا وویل په اوسني وضع کې له انګریزانو سره د جګړې پوښتنه نه پیدا کیږي. لارډ کلایو په خپله له میر جعفر نه په تنګ دی. معظم علي وویل نو اوس هغوی غواړي میر جعفر پر ځای تا پر تخت کښېنوي؟ میر قاسم ځواب ورکړ زه یوازې دومره درته ویلی سم چې که موږ د میر جعفر د رانسکولو لپاره چمتو سو او لارډ کلایو ته دا احساس ورکړی سو چې امیران اولس او پوځ له موږ سره دی نو هغوی به له میر جعفر سره ملاتړ ته زړه ښه نه کړي. معظم علي وویل نو د دې مطلب دا دی چې هغوی تا تر میر جعفر زیات د کار وړ بولي. میر قاسم هڅه کوله چې خپله پریشاني پټه کړي. ویې ویل ته یو هوښیار سړی یې، پوهېږې چې په اوسني وضع کې موږ دا توان نه لرو چې له انګریزانو سره ټکر وکړو، خو زه دا ډاډ درکوم چې که ما ته د حکومت وخت راکړی سي او ستا په څېر خلک درسره ملا وتړي نو ډېر زر به یو داسې ځواک تیار کړی سم چې دغه هېواد له انګریزانو نه پاک کړي. معظم علي په مسکا وویل ته د انګریزانو تر پالنې لاندې پر تخت کښېنې او بیا غواړې د هغوی پر خلاف پوځ منظم کړې، خو زه پوهېږم چې لارډ کلایو به
تر تا زیات هوښیار وي. ګوره زه غواړم سپینې خبرې درته وکړم. ښه زه د دې لپاره رابللی یم چې په دې کار کې مرسته سره وکړم، نو ته به ناهیلې سې. میرقاسم وویل د دې مطلب دا دی چې ته د میرجعفر پر حکومت ډاډه یې. معظم علي وویل زه پر داسې حکومت نسم ډاډه کېدلی چې د لارډ کلایو په پالنې لاندې وي. زه په یوه سوره کې د 2 ځله لاس نن ایستلو غلطي نه کوم. میرقاسم ناامیده سو وویل نو د دې مطلب دا دی چې ته غواړې ټول عمر په جیل کې پاته سې؟ معظم علي ځواب ورکړ قدرمنو اوریدونکو، دا چې معظم علي د میرقاسم سره یو ځای کیږي کنه، میرجعفر به له حکومت څخه ایسته کوي کنه، دې ته او د دې ته ورته پوښتنو ځوابونه به په راتلونکي برخو کې واورو. تر هغه وخته مو پر پاک سپېڅلی ځال رب سپارم. شاد آباد او ودان اوسئ. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.